زما قدر منو مسلمان ورنو أخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننسى مختصرة طريقة عندي دي أمهات المؤمنين يا أزواج مطهرات دي النبي عليه الصلاة والسلام دي غوية مختصر سوانه حياة يا دي غو زوان دي غو دي نكاة تاريخ ودي باندي نن مختصر غني مغو تاسي لغرناء أچو زكا سي دا دير معزز بحث دا زكا سي الله رب العزت دي إعزاز أو دي تكريم ببارك سيدي الله پاک سمرا عزت من پیدا کری وی سمرا عزت الله پاک دیتے ورکڑی ہوں سنور واری الله رب العزت سکم دا پسورت احزاب کے او دو واری سکم دا پسورت تحریم کے الله رب العزت سکم دا دیتے اعزاز پر بارک خطاب کرائی دا او دیتے سکم دا دی زوج لفظ استعمال سو دا او زوج سکم دا پا عربی کی مشابه شتا اویل کی گی گویا دی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بیان سی وی دی بالکل پا اخلاق کی او پا کردار کی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مشابه وی زکہ سی پا دیر حالات و مشکل و حالات کی دی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر پا ہر حالت کی صبر کرے گو او بل دی امتیاز او خصوصیت دا سی دا ام المؤمنین دی زکہ سی یو انسان نا یو انسان بانی خطاب دیو سی زدہ دی چول مسلمان و من دی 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 مور عزت لکه څنګه چې په کار د امهات المؤمنین دغه سي عزت هم په کار ده بل په ذلت دا هم راځي چې د ام المؤمنین چې کوم ازواج مطهرات د دوه نکاح چې کوم د ابدي له نبی صلی الله علیه وسلم له دنیا نه تلو نه وروسته ابدي چې کوم د دې نکاح حرام وا له چا سره په دې وجه باندې حرام وا چې د امهات المؤمنین د ځکه چې څوک د چا مور وګرځي له هغه سره چې کوم د نکاح کول د انسان حرام ګرځي د مې زه اتمنه ډیره د افسوس خبره بدیږي چې بدایي چې موږ تاسو کدي ته سوچ کو د دنیا دی د ټولو اکټرانو د ټولو د فلم والو او نن د موږ تاسو زده دي په ټولو دنیا کې د موږ تاسو چې کوم د کرکټ وال دی یا چې کوم د کوم لوبغاړي دی دی غو نه ما زه دا کومه داسې بده خبره نه ده خو دا بده خبره بدیږي چې دا داسې امهات المؤمنین چې موږ تاسو د مندو خطاب ورته سوا ده موږ تاسو لږ نه آشنا یې الان کې څوک له بدین ملي خبر زنده نبی صلی الله علیه وسلم په ژوند کې نبی صلی الله علیه وسلم په زندګي مبارکه کې څو نکاح وي او نبی صلی الله علیه وسلم سره د نبی صلی الله علیه وسلم د امهات المؤمنین چې کوم دغه څو نه مانو په کوم وخت کې دې سم نه نکاح کړو نه د مې ځکه منه دې زده کړه په موږ تاسو باندې ډیره لازمي ده خپل اولاد سره خواري وکړو او ان شاء الله نن په ډیر مختصر تور سره په ډیره یو اسانه طریقه سره ما چې کوم دا د نه د ما کوم یا انټرنیټ نه لاله دوه شمه نه دا په خپل باندې ما یو مطالعه کتابونه نه چې کوم د په څو ورځو باندې د خواري وکړه او دغه چې کوم ما راجم کړو او د تاسو ته درنه حضور پورې وسره سم بس کوم دا یو لږ بیا د نبی صلی الله علیه وسلم سیدی په دی باندې په یو یو بیبي باندې کوم دا نوم دی د عمر د دی باندې بس کوم دا ان شاء الله په تفصیل سره دی په ژوند او باندې موږ تاسو رڼا اچو ا دی یو ژوند بس کوم دا موږ تاسو ګورو وس د نبی صلی الله علیه وسلم اوله د موږ تاسو مور کوم دا هغه حضرت خدیجه کلبرا رضی الله تعالی عنها وا اوله نکاح د نبی صلی الله علیه وسلم د مبارک سره سوی وا د نبی صلی الله علیه وسلم په ځوان کې اوله نکاح وځي په دې وخت کې د نبی صلی الله علیه وسلم عمر 25 کاله وو او د دې مبارک عمر چې کوم 30 کاله وو دا اوله نکاح او دا سکوند د نبی صلی الله علیه وسلم سره سیدې نکاح سوی د دینه مخکې دوه ورې دا کوم دا سوی وا نو دی کوم ټوب نو ورستا د سلوختو کاله په عمر کې سید نبی صلی الله علیه وسلم عمر 25 کاله د نبی صلی الله علیه وسلم سره نکاح وکړ او دغه د دې مزار مبارک سکوم دا د نبی صلی الله علیه وسلم په دې یو له سبب بیان کې اوله دا بيبي د سيدي مزار سکوم دا مکم معظمه کده او دا د نور یو له سبب بیان د نبی صلی الله علیه وسلم ټول مزارات مبارک سکوم دا هغه په مدینه منوره کې واحد دا یو بيبي د سيدي مزار په مکم مکرمه کده او دا سکوم دا په لسم د نبوت باندې یعنی د نبی صلی الله علیه وسلم عمر مبارک سکلا د نبی صلی الله علیه وسلم څلوېخت کاله کې موږ تاسو ته معلومه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم په څلوېخت کاله نه کې الله پاک نبوت ورکو د نبی صلی الله علیه وسلم عمر مبارک 25 کاله وو چې د دنیا نه وصال وکړو او د دنیا نه ولاړ د 25 پیتو کاله په عمر کې د دې دنیا نه رحلت وکړو او دما کده نه د نبی صلی الله علیه وسلم دومه بیبي حضرت سودا رضی الله تعالی عنها
دي سره نبي عليه الصلاه والسلام سکوند دا کوند و نبي عليه الصلاه والسلام نکاح سره کړو په دغه وخت کې چې نبي عليه الصلاه والسلام دې سره نکاح کوله د نبي عليه الصلاه والسلام عمر مبارک 50 کال وو او دا سکوند د اعلان نبوت نه لس کال وروسته نبي عليه الصلاه والسلام دې سره نکاح وکړل نو معلومه شوه چې نبي عليه السلام عمر څلوېښت کال کې الله پاک نبوت ورکو لس کال وروسته نبوت نه نبي عليه السلام عمر مبارک 50 کال وو د دې مزار مبارک سکوند دا په مدینه منوره کې ده او په وفات کې اختلاف ده څوک یې چې په 2 هجری کې چې کوم ده وفات شوی ده څوک یې چې نه په 4-5 هجری کې ده وفات شوی ده خو اسخ کول چې کوم ده علماو یې اشاره ورته کړې ده هغه یې چې په 2 سم هجری کې چې کوم ده دا چې کوم ده دنیا نه تللې وه او د دې ټول عمر چې کوم 2 کال په دې کال کې اختلاف ده ځینې چې کوم ده عمر چې کوم ده 100 کال نه خو ده خو اسخ کول چې کوم ده هغه 2 کال دا چې کوم ده دو او یکالو کو عمر کدال دنیا نو لارا او دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا طولو کی اگران بی بی او دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے طول نزیات من و سر آغا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا سی نبی صلی اللہ علیہ وسلم واحد دا او بی بی و سی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دا وکرا او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زوانا کرے و کند نو نو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا دی نو کالو پا عمر کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا سکم دا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم درین بی بی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی پا طولو بی بیانو کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دیر اگران و او دا نبی علیہ السلام پیغله وکړه د دې چې کله نبی علیہ السلام سره نکاح کېدل د نبی علیہ السلام عمر په دغه وخت کې 45 کال وو یا 50 کال وو او د دې نکاح چې کوم د نبی علیہ السلام سره په 2 هجری باندې نبی علیہ السلام سره وسو د دې مزار مبارک هم سکون د په مدینه منوره کې ده او اوسنی وصال چې کوم د دنیا نه سي د مبارک تللې ده د 50 هجری کې چې کوم د دالو د دنیا نه تللې ده او ټول عمر چې کوم د دې سلور شپته کالو قدما قدرمن دی نبی صلی الله و سلام متسلرم بی بی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا دا دی نبی صلی الله و سلام په نکاح کې سلرم نمبر راغلی و دا نبی صلی الله و سلام کونډه کړو نبی صلی الله و سلام دا کونډه وس نبی صلی الله و سلام دا کړو په دغه عمر کې په دغه وخت کې د نبی صلی الله و سلام عمر بنابر اختلاف یا 45 کال او یا 55 کال د نبی صلی الله و سلام عمر دومره او نبی صلی الله و سلام له دې مبارک سره سکوند په دریم د هجری باندې نبی صلی الله و سلام نکاح کړو د دې مزار مبارک سکوند په مدینه منوره کې او په 45 هجری کې دا سکوند د دنیا نه تللې و او ټول عمر د دې مبارک سکوند شپیت کال وو نماز ته موږ در تر دې پر دې مختصر در ته راغوم کړی دي چې موږ تاسو د خپل اولادو سره خپل زنانو سره خواري په دې باندې وکړو چې دا شی موږ تاسو پیز دکو ځکه دا موږ تاسو ضرورت شیان دي او پنځمه د نبی صلی الله علیه وسلم د بي سکوم او حضرت زینب رضی الله تعالی عنها نو حضرت زینب رضی الله تعالی عنها سکوم او دا د نبی صلی الله علیه وسلم په نکاح کې د زینب په مبانی د نبی اسلام په نکاح کې سکوم دا دوه بیبیانې وې یو سکوم دا حضرت زینب بنت جحش وه او دا سکوم دا زینب رضی الله عنها د پنځمه بیبي وه د نبی علیه الصلاة والسلام دا نبی علیه الصلاة والسلام کونډه کړې وه نبی علیه السلام عمر په دغه وخت کې 55 کاله وو د نبی علیه الصلاة والسلام له دې سره سکوم دا په دریم د هجري باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضی اللہ لکه نبی علیہ السلام سره مکه نه مدینه ته هجرت وکړو په هجرت په دریم کال باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضی اللہ سره نکاح کړو او د دې مزار مبارک هم سکوند په مدینه منوره کې ده او په دریم هجری باندې دا وفات هم شو اوس دلته کته سي په مو کې په دریم هجری باندې نکاح نه نبی علیہ السلام سره دي سي په دریم هجری باندې دا وفات شوی ده نو په احادیث کې راځي چې په کډری نه ستدي نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره تیرې کړي د دې ټول ژوندګي نبی علیہ السلام سره په قدرې میاسي په دریم د هجری باندې نبی علیہ السلام سره نکاح وکړ په دریم د هجری باندې سکوم دا وفات شو په قدرې میاسي دي او د دې سکوم دا ټول عمر سکوم دا هغه ډیر سکاله او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام او د موږ تاسو مور سکوم دا شپږم نمبر ام سلمہ رضی الله تعالی عنها دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شپږم بیبي ده چې د نبی علیہ السلام په نکاح کې و او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کون بکړو بنابر اختلاف دي دغه بنکاح کې چې نبی صلی الله علیه وسلم عمر مبارک په دغه وخت کې څومره وو بنابر اختلاف څوک یې شپږ 50 کال وو او څوک یې چې نبی صلی الله علیه وسلم عمر په دغه وخت کې 50 کال وو
او د نکاح کال چې کومه غتلرم د هجری وو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکه نه سي مدینه ته هجرت وکړو په څلور د هجری باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام له دې سره نکاح کړو د دې مزار مبارک مسی کوم د په مدینه منوره کې ده او سنه وصال چې کوم د زیاده مبارک له دنیا نه تللې ده نو په ځو سم د هجری وو زیاده له دنیا نه تللې ده او د دې ټول عمر چې کوم وو هغه اتیا کال وو او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نکاح کې سی و مبي بي کوم راغلی وا هغه سی کوم د زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په نکاح کې سی راغلی وا دا و نمبر بي بي وا دا سی کوم د مطلقه و مطلقه دا معنا سی دا طلاق سی وا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سی کوم د لکن کوم د نه و دا نبی علیہ الصلوۃ چاته طلاق کړو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سی کوم د لدی سره نکاح وکړه کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې سره نکاح کول دي نبی علیه الصلاۃ والسلام عمر مبارک اته 50 کال وو او نبی علیه الصلاۃ والسلام له دې مبارک سره سره نکاح وکړه په دغه وخت کې پنځم د هجری وو او د دې مزار مبارک هم سکون د مدینه منوره کې ده او د دې وصال مبارک سکون د شلم د هجری باندې سوا ده په شلم هجری باندې دا سکون ده لکه نبی علیه الصلاۃ والسلام سره دې 15 کال ټول عمر تیر کړو او د دې ټول عمر مبارک سی کوم هغه 50 کال وو د نبی له صلوات و سلام اتم نمبر سی د نبی له صلوات و سلام په نکاح کې راغلی دا هغه حضرت جویریا رضی الله تعالی عنها دا اتم نمبر بی بی د سی د نبی له صلوات و سلام په نکاح کې راغلی دا دا یو آزاد سوی خزر سی نبی له صلوات و سلام سره د نکاح وکړه په دغه وخت کې د نبی له صلوات و سلام عمر مبارک سی کوم دا 50 کال وو او دې سکون د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره په پنځم د هجری باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام سره نکاح وکړه او د دې مزار مبارک سکون د په مدینه منوره کې ده او سنه وصال سکون د هغه شپه 50 هجری د سپ شپه 50 سم هجری کې د دې دنیا نه سترګې پټې کړې او ټول عمر مبارک د دې سکون وو یو اویا کال وو د نبی علیه الصلاۃ والسلام په نکاح کې سنن نمبر کومه بيبي راغلې ده هغه حضرت ام حبیبه رضی الله تعالی عنها ده سدا ام حبیبه بنت سفیان دا د ډیر مشهور سړي لور وه او نبی علیه الصلاۃ والسلام له دې سره چې کوم ده په 50 کالو کې نبی علیه الصلاۃ والسلام عمر مبارک سی نبی علیه الصلاۃ والسلام له دې سره نکاح وکړ په شپږم د هجری باندې نبی علیه السلام له دې سره نکاح کړ ده او د دې مزار مبارک هم سکون ده په مدینه منوره کې ده په څلور څلوېښتمه هجری کې دې سکون ده له دې فانی دنیا نه سترګې پټې کړې او ټول عمر مبارک د دې سکون وو هغه 2 کال دمکه درمنو لسمه بیبي د نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها ده دا هم سکون ده نبی علیه الصلاۃ والسلام سره دې سره نکاح کړی و دا کونډه وه په دغه وخت کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام عمر مبارک یا کوم شپېته کال وو په وم د هجری باندې دی له نبی علیه الصلاۃ والسلام سره نکاح کړی و د دې مزار مبارک هم سکون ده په مدینه منوره کې ده او سنه وصال سکون ده چې دی له دنیا نه سترګې پټې کړې دي 50 د هجری ده ټول عمر د دې مبارک سکون وو شپېته کال وو او د نبی علیه الصلاۃ والسلام اخیری بیبي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام نکاح سره کړی و لسمه هغه حضرت میمنه رضی الله تعالی عنها ده حضرت میمنه رضی الله تعالی عنها د موږ او تاسو مور سې کوه دا نبی له صلوات سره دې سره نکاح کړی دا کونډه وه او نبی له صلوات والسلام عمر مبارک په دغه وخت کې یو کوم شپېته کال وو په وم د هجری باندې نبی له صلوات والسلام له دې مبارک سره نکاح کړی دا او د نبی له صلوات والسلام د دې بیبي حضرت میمنه رضی الله تعالی عنها مزار مبارک په مدینه منوره کې ده سنه وصال سې کوم دا د دنیا نه سترګې پټې کړې دي یو 50 د هجری وو او د دې عمر مبارک سی کوم هغه اتیا کال وو نو دې مزه ته دا یو څه شانه ته تاسو فکر راګرځوم ک دومره اندازم د نبی له صلوات و سلام لکه د دنیا نه د ټلو نه څلور کال مخه ته دوه بي بيان وکړي نبی له سلام له دنیا نه تللې نه وو ځکه نبی له صلوات و سلام چې موږ تاسو ته څومره معلوم ده نبی له صلوات و سلام په درش پیته کله نه کله دنیا نه لاړ نو په 50 کال کې نبی له صلوات و سلام بونه کال وکړي سی یو حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها او یو سکوم ده حضرت میمنه رضی الله تعالی عنها او نبی له صلوات و سلام سکوم ده دونه کال سکوم ده دونه کال نبی له سلام شپه کاله
لدنيا نتلونا مخك وكلي زواج ويريار رضي الله تعالى هذا أو بل سيكون دا أمي حبيبة رضي الله تعالى هذا أو يواني كاسكم دا نبي عليه الصلاة والسلام لدنيا نتلونا شبكة لمخك وكرا سياغا زينب بنت جحش رضي الله تعالى هذا أو يواني كاسكم دا دي أمي سلمى رضي الله تعالى هذا نبي عليه الصلاة والسلام بكينزي بانزوس كلامي كده النبي صلى الله عليه وسلم عمره النبي صلى الله عليه وسلم سكون ده ندري نكاني أحاديث كده قال لي النبي صلى الله عليه وسلم عمر مبارك سكلا بينزي بنجوس قالوا لحضرة صفية رضي الله تعالى عنها حضرة زينب رضي الله تعالى عنها أو حضرة أم سلمى رضي الله تعالى عنها لدوا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم عمر مبارك سبينزي بنجوس قالوا النبي صلى الله عليه وسلم نكاه صلاة لحضرة عائشة رضي الله تعالى عنها سرى النبي صلى الله عليه وسلم بتسلور بانزوسو قالوا عمر كي النبي صلى الله عليه وسلم سرى دين نكال عمر طول تيركو أو حضرة سوداء رضي الله تعالى عنها سيكم هو النبي صلى الله عليه وسلم بانزوس قال النبي صلى الله عليه وسلم عمرو يعني دي الله قال دين النبي صلى الله عليه وسلم سرى عمر تيركو أو بطول كي سيغزيات عمر النبي صلى الله عليه وسلم سرى تيركو أغا حضرة خديجة رضي الله تعالى عنها دي حضرت فاطمة رضي الله عنها دي حضرت زينب رضي الله عنها دي حضرت أم قلسوم رضي الله عنها دي حضرت رقية رضي الله عنها دي دو أمور مباركة و نديسي كم در نبي صلى الله عليه وسلم عمر بنزيس قالوا أو دا دي سلوخت قالوا في عمر كيوا غزيات عمر سيكم دا دي النبي صلى الله عليه وسلم سرطيركم ندينا عزت منو الله رب العزة بدي باني من قتاست دي عمل كله توفي قريكي دي ما قدر منو كوشش وكي لخبل أولاد وصر لخبل الزنانا وصر دا دي من قتاست ضروري شيئين دي دين سي بدي شيئين كي من قتاست خاري وصر وكو نو بدي باني أجرم دا أغدي أولاد ودي الزنانا وسيكم دا ذهنيتم جولي كي الله رب العزة دي من قتاست ذهنيت إسلامي جولي كي خالق پروردگار دي بدي باني من قتاست طولت دي عمل كله توفيق نسيبو برزوي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.